أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چه سمرا ده مومل گری چه سمرا برینی دی یا پو پاکستان دی دو ٹولو تا ایمو تر اپنا خورا خورا اور درنا درنا سلامونا اور خواش مولار اغونو چه پا کم کنٹری کے ہاں ویلے نوائے پاکومے کونے کے ویلے ہاں نوائے اللہ تعالیٰ نمو خوشالا گونو اور دا میں دا وہ گانی دی دیتا چھے اللہ تعالیٰ دا ہر پاکستانی چا کم کنٹری کی وی اللہ تعالیٰ دا پخبل وطن صحبو کی ایمول پا 24 اور دا دا وہ گانی وی تا اگین علاوہ مو رے رے کے یوا ویڈیو چلا والے وا دے وڑی کو دا پس کت والا مو دا رے رے کے ویڈیو چلا والے وا چھے عید چھے وشی زبو دویتا یو پیکس تاریخ شایاں اے تاریخ نا بعد دا بزائی وزویتا کاؤں گورنمنٹ دوی دے پورا سوال نکڑل موتا دیر افسوس تا انتہائی چھے دے مو وڑی کو پس کت والتا گورنمنٹ ایسا نا وکڑل مو خو دیر تا وکاتو چھے دا پس کت والتا بو نو کرائی ملوی جی دیتا با خپلے وزو پی ملوی جی خو با ہر حال زوانا پا دو پایوں چو اس رو گلنو انشاءاللہ رحمان دے پس کد والا وڑی کئی دا با شانا با شانا زا بیا پا غی درنے لیارے من دے بیایوں چے سرانگے میں مخ کے بوان اگے نا لوا پس کد والتا ایمو نن دا آرڈر دا چھے پو 16 تاریخ مندے بو ٹول اریوزی کی جی دوی تا بو مو کانا پی نوی اور دوی تا بو مو پیکج خوی ناخت اور 16 تاریخ مندے چھے سمرہ وڑی کی دی آگا بو مطلعو دی چھے زاخ پل زوی تا ریسے گاؤں کچھا تا پاتا وی اور کچھاتا پاتا نوی ایمو ایساکچون ترا بیچو چھے دا دیتا دا ٹول ارغوٹا کی جی ایساکچون ترا بیچو تا 16 تاریخ 9 بجے وڑی کی کدوالتا ایمو کانا پینا دو ویسارا نکت پیکج دا اور انشاءاللہ کدائی جی ایدین ازا نور ہاں اضافہ پراسس کے وچہ لے رہا ہوں زکا چھ دا وڑی کی چھ دی دا پا مو انتہائی دیر گرون دی اور چھ سمرا آپی سر دی اور دوی تا اس کے سمتا ریلیپ ندا ویر کڑا اگے ابتتا ریلیپ والا ابتتا دا بوزا پا 16 تاریخ مندے سٹارٹ کاؤں دیکھ پل زون نا پہ سٹارٹ کاؤں اور شادر نام اڑائی بوئی اور سرابو نکت پیکج ہوئی چھے سمرہ وڑی کی دی اور سمرہ ستر کسانی دی اگو تا مو دا گدو آپر چھے دا مو بیغام دا ٹولو وڑی کوئیو تا ورس ہوئے چھے 16 تاریخ 9 بچے ایساک چونترا بیچو تا دا ارسی ٹول دا بزا رسیو گاؤں اور 12:00 بجے بو دوئی مڑے خوری پا 16 تاریخ اور دا بھائی موسرا یو کانفرنس کئی اور دیتا بو زخ بیا خپلا سٹڈی ویر کاؤں اور سرا بو پیکج کاؤں اور دا بو بیا زا پا خپل ڈیٹیل پیاؤں اور چھے چاہا دے دو وڑی کئیو حاک وڑلا دے دوئی نسلو نبی زدہ وڑی کئیو حاک کر بوسو کاکم مون نپیڑنی آگا میں دا ہاں او پیڑا نہیں چھے دا نہ دے ایرش پاک پیر کونے والا دا اور نہ او خوستانے والا دا اور نہ حق اے وڑی کئے والا چاہتا پریدی اپن پکٹنو دا اوروی اور دو وڑی کئے والا تب انشاءاللہ رحمان دا بیا بریکنگ ویر کاؤں دا وہ بیا پر پر نہ پر دے افسارونو سرا ملاؤں اور
انشاء الله الرحمن چې ادوی غیژونه وړیکای والا دا به زه بیا کولاو چې تو سه ډېر حقوق تي دا حقوق به زه تو سه دپاره بیا غوړم د هر سرکاري محکمې دروازه به زه تو سه دپاره بیا ټکاو چې آیا دا وړیکي کد والا حق نشته آیا دا وړیکي کد والا وظیفه نشته ده آیا دا وړیکي کد والا نوکرۍ نشته ده آیا دا پاکستانی نه دی آیا دا په مشرق کې نه دی دو وړیکیو دپاره به زه شانه بشانه بیا آغاسې اور صدر امیر اور سره داسې نورو ته مې چې کومو ته اودې ویر کړې دي دا ویډیو هغو ته ښه ورسوئ 9 بجې په 16 تاریخ دا به عیسق چندر ته زونه رسوئ چې چېته چېته هم ویلی نه وي اور که اخبار والا دا مو مایلس وروي اور دا اخبار والا ها دا پیسونه ولګوئ چې 9 بجې 16 تاریخ منې به وړیکی ورته مو کانه پینه وي اور نقد پیکج به وي تا اور زه به وړیکی ورته سار په سلمه منې وي لوڼو اور دا په مو منې ډېر قدردان ډېره مننه خوشحاله ملک صاحب مشری مو پہلا کرے دو موسرا مکمل ریکارڈ پروتا لکا بیاس چھے زائے دو بھائی نہ رولو پر پر وڑی کھائیو موتا گیلے ہاں کھولے چھے موزا تا دمرا دمرا پانڈو نرگلی دی آغا موږ نه خوړلې شوې دي اخیری بې زوتیر پسې وی چې دا اوسارون د موږ ذاتي تعلق ولو دا ذاتي غسره د پیسې مو تر کړي ذاتي ماتي ناشته اور ذاتي ماتي نه منه چې کوم اوسارونو دوی ته پیسې ور کړي آغا د په پټو سترګو د مو وړیکیو ته خپله خپله حصه ورسوي شاته به د وړیکیو خپله څه کمیټي جوړوي چې درغوړې دلته دې کمیټي مو بقاعده جوړه کړې دو امیر مې صدر جوړ کړه دا داسې نور چند کسان دي هغه مې سیکرټري وزیر داخله علي دورې دا کمیټي مې بربره کړې دو آ بروشي دا نوره وړیکې بروشي هغه به خپل تقریرونه وکړي چې موږ ته دا دا تقریبونه دي انشاءالله خدا به خلقوي موږ به خلقوو موږ په ځون باندې دمره غشته اعتماد چې دا به موږ خلقوو نور تا وړیکیو ته څه پیغام ورکول غوړې وړیکیو ته مو دا سپیشل پیغام ده چې په 16 تاریخ 9 بجې ایسف چونترا بیچوتا برسی اور دا به زه ریسیو کوم اور دې ته به مو اعلی نه اعلی ترین اکانې پروګرامي اور سرابو نقد پکیج وي صحیح شو مهرباني ملک صاحب